روان یو چاته روان یو لګرو وای چې 1200 आवाज ونري بس دلته محدود پاتې شي مونږ تاسو ټول چاته روان یو ټول داسې आवाजو کې چې خلک وي چې واقعي دا د کیمپ پښتانو نوجوانان ناشتي که داسې आवाज د کورونو زنانو کو کې دي چې تاسو دلته आवाज اورئ په کار د چې تاسو نه زه تاسو کوم داسې आवाज کوي چې بره خلک اوري چې واقعي زمونږ نارینه جماعت کې ناشتي اے قوم دا زمونږ د ټولو خلقو اتفاق دی چې د دې سترګو پټېدلو نه بعد مونږ چاته روان یو ورونو دې کې د هیڅ اختلاف نشتا چې کم رب ته روان یو هغه ته الله وای هغه رب رضا کول دي دې کې هم د هر چا اتفاق دی چې څنګه اسلام آباد ته زین د چانه نوټیفیکیشن اخلي او لار تی معلومه پلان کی گاڑی ته بوخیږي په پلان کې موټر وې به تیر شي اسلام آباد براشي دغه سه هر چا ته پته ده چې وخت په وخت د رب متعلق چې کم نوټیفیکیشن کم میسج کم پیغام کم لا او قانون پکار دی هغه قانون د پاره الله رب العالمین به انبیاء کرام را لېګل اغیب خلق تلار خودلا چې تاسو د سترګې پټی شي کم رب ته روانې هغه رب ته به داسې زی دې سړک کې به دا سامان وړي سترګې به په دې ډیوټه مشغوله لاس به په دې ډیوټه مشغوله خپې به په دې ډیوټه مشغوله نو چې کله ته په دې مشغولتیا کې روانې نو سترګو پټېدلو نه بعد به ته رب ته ورسي دې مهنت لبه الله انبیا را لېګل دومره انبیا را لېګل چې دا سلسله د انبیا په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ختم کړه نو اخر کې هغه ته یو دین ورکو کتاب ورکو کتاب ته وی قرآن او کم شخصیت چې راولېګو د هغه شخصیت چې د رب ته د تلو د پاره کوم لار خودلې ده هغه لار او د پیغمبر هغه حرکات او سکنات ته وی احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو یو زمونږ د جن اصل مقصد ده د رب رضا حاصلول د رب دربار کې خپل کتابونه پیش کول د رب دربار کې خپل عمل نامه کې ساين حاصلول اور جنت ته د تلو د پاره سرټیفیکیټ حاصلول چې د رب رضا حاصل شي جنت مونږ ته ملاو شي جهنم نه مونږ بچ شو دا زمونږ اصل مقصود دی دا زمونږه اصل مقصود دی او دغه مقصود د پاره لار خودلې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو څوک چې تا ته وي چې مثال په تور کیم تزینو په دی لار باندې بسي او تا ته پته ولګي چې د کم سړی ما ته وي چې کیم ته دا لار تلې دا او دا سړی ته صادق ښکاری ته په لار بیا د بل چا نه تاسو وکي ته به د خپل منزل ته ځان رسوي کنا د پولو او د شاخونو او د ونو بوټو تماشې بکې مقصود ته بزان رسه اے خلق محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هغه شخصیت ده چې دې مونږ مقصود ته رسوي د مونږ ته د قران او د حدیث لار دومره صفا خودلې ده چې منس کې د بل چانه د نوټیفیکیشن او د معلوماتو حاصلولو د لپاره هیڅ گنجائش او ضرورت پاتې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا لار بالکل برابر خودلې ده اغه لار د پاره اساس او بنیاد د خپل الله پیجندل اے زمونږ د معاشره په کمو چې غږیدل شروع کی زوم سوسو رزه به بیانونه سړی وکي په دی به ونرسي چې د رب ته کملار تلی دا د لار کې سمره خرندان پراته دي سره د دې چې نوټیفیکیشن حاصل ده داسې سړی لار خودلې دا چې هغه ته امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم وی اے په هزارو پټکو تنظیمونو جماعتونو کې خلک وای چې مونږ نه د لار نویز د کړي هغه رب ته رسیدل نشي څوک وای چې زمونږ په گاډي کې ناس شوی نه هغه رب ته رسیدل نشي دومره رکاوټونه دي چې کې دي چې ته اسلام آباد ته روانه او مردان غاړي ته د مخکړي سره اسلام آباد ته ونه رسي تومره لار خطا شوی
ټول وایو چې رسیدل اسلام آباد ته دي، خو ګاډي دومره مختلف روان دي چې کله کله د ډرایور نه هم لاره خطا شي چې اسلام آباد په کومه دی. نو یو خو زمونږ د معاشرې لوی کمی دا دی چې مونږه کم ذات ته روان یو هغه ذات ته الله وایي. څه وایي ورته؟ ټول شوق سره وایي الله. د هغه الله نوم خلکو چا ورته خدای پاک ویلی دي. قرآن او حدیث وګوره، اخیار ائمه د دین وګوره، باصلاحیت علما وګوره، د الله په اسماء او صفاتو کې د خدای او د ګاډ هیڅ تصور نشته. نو چې کوم ذات ته روان وي هغه ذات ته نومم غلط خپل خود ساخته خېده. نو چې نوم دی ورله خود ساخته خېده، لارې به خود ساخته او خلکو د ځانه جوړ کړي کنه. اے خلکو د هغه زینا د رب لار معلومه کې، کم ځای کې چې د رب خیسته نوم په الله سره ذکر دی. قل اننی انا الله، اے محمد مصطفی د خلکو ته وایا اننی انا الله. اننی ان په دې زور علما پويږي. دا تاکید زوم د دې د وجروړو الله ته په دې معاشره پورا علم دی. الله ته پتا وا چې زما د نوم با خلق دومره لوبي وکي چې څوک براته خدای وي، څوک براته یو نوم وي، څوک براته ګاډ وي. خو الله فرمای اننی، بشک په دې خبر ځان پوه کې ان الله، چې زه صرف او صرف الله یم. زه صحیح ما نو اول خو ذهن په دې خبره مطمئن کې چې کله هم د رب تذکره کوو، د چا نوم چې امانت الله یو خلق وته مینتله وي هغه پکېږي کنه خپکیږي. د چا نوم چې هدایت الله یې خلق وته حدود وي اپ خپکیږي کنه خپکیږي. د چا نوم چې عبدالعزیز وی او خلق وته عزیز وي خپکیږي کنه خپکیږي. اے مخلوق په خپل غلط نوم خپکیږي. د دې خو بیام عبد الله او امانت الله نه د صرف اخو د خو ټکی خدای خدا سه یو لفظ دی چې په یو لغت کې د غي د رب سره د صفاتو متعلق هیڅ تصور نشته. سوچ وکا ټول معاشره دا ټکی قبول کړي دی کنه دی قبول کړي؟ کسو کې اصلاح کی خلق وای کنه وای چې د مولا جوړ مطالعه نشته، دومره مشهور ټکی په مونږ ګډ کو پته لګي خلق د حق نه ناشنا دي او باطل سره خلق عادت دي. باطل ته د مهنت کولو حاجت نشتا، باطل ته د کتاب پیش کولو د حوالو ور کولو حاجت نشتا، باطل ته د مفتابهی اقوالو د تعین حاجت نشتا، باطل ته د مهنت حاجت هم نشتا. هغه خلقو قبول کړي دي. اے خلقو مهنت چې پکار دي نو حق پرست پکار دي. جړه چې کوي حق پرست بکي، کانی چې وریږي په حق پرست به وریږي. حق پرستو تلار بندا، حق پرستو ته ماحول نه دی جوړ. باطل ته پاره خو یو لوی لیډر شیطان مقرر دی چې ته خبره وکي، شیطان ورته او کنه ته خبره داسې ده ولې دا 1200 کاله شو خلک چې وای خدای پاک خدای پاک دا 1200 کاله ولا نه پويږي. الته شیطان دی داسې بریفینګ درکې چې تا نه لار خطا کی. عرض مې دا کورونو چې الله یو ذات دی، هغه ذات مینا او محبت زړه کې کیدا تب رب ته ورسی، تب چاته ورسی، تب الله ته ورسی او لار کې به خطا نشي. هغه الله چې دی د هغه اعلان وره. موبایل به بند کې خټول ملګری ز لنډه خبرې کوم ان شاء الله وګدې به نه کوم، خو د کار خبرې به کوو، د آخرت د جوړېدو خبرې به وي، د قرآن او د حدیث خبرې به وي. ډېر خلک مونږ پسې لګیا دي خو ان شاء الله مونږ د چا بې عزتي کولو اراده قدرې نه لرو. مونږ سره حق دی، مونږ سره قرآن دی، مونږ سره حدیث دی. څوک چې مونږ پسې بد وي بس هغې سره به قرآن او حدیث نه وي. کني چا سره چې قرآن او حدیث وي هغه د دې نه اوسګارېدلی. د نوح علیه السلام څومره عمر و؟ 9.5 کاله. قرآني فیصله ده په 9.5 کاله کې هغه د چارت ته اوسګار شوی دی. هغه چا پسې کلیف کړی دی، هغه چاته ویری دي چې ته حنفي کېدې ما ته چاله حدیث کېدې موږ سره د مشوره ولې نه کوله. هغه دې خبرو ته نه اوسګارولې، هغه باندې د آسماني علومو د آسماني وحي د آسماني پیغام بوج وو. په چا چې دا بوج پروت وي هغه چا جواب کولو ته اوسګارو. مونږ د چا جوابونو ته نه اوسګار، د کار خبرې کو ستاسو توجه غواړو. بهرحال اگر رب فرمان دے و الہکم الہ واحد لا الہ الا ہو. اے خلق
څوک چې رب منل غواړي، څوک چې رب سره صلح کول غواړي، څوک چې خپل آخرت جوړول غواړي، څوک چې رب سره ملاقات غواړي، اول رب د پاره چې کومه عقیده پکار ده، رب چې ستانه کومه عقیده غواړي، د رب په دروازه باندې د داخلېدو د پاره کم چې اولنې کوېسچن دی، کم چې اولنې سوال او مطالبه ده، هغه یو عقیده ده. وإلهکم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحیم. وإلهکم إله واحد. اے خلقو، دنیا کې د ډېر ژوند تېرولو سره دا عقیده زده کا. ته دې د بینک منیجر یې بالکل یا، ته دې زمیندار یې بالکل یا، ته دې 17 گریډ افسر یې بالکل یا، ته دې بزنسمین یې بالکل یا، خو که رب مانی، رب ته روانې، د رب په کاغذونو کې ځان پاس کول غواړي، اول عقیده وإلهکم إله واحد. ستاسو حاجت روا یو الله دی، دغه الله نه بل څوک حاجت سر کون کې نشتا. وإلهکم داسې ټکی راوړو، صرف داسې نه وي چې تاسو د چیو ډوډۍ مالک الله دی. نن توحید خلق دی ته وي زمونږه تاسو خالق او مالک الله دی، مونږ له چیو ډوډۍ الله راکوي، وي دا انور او سپوږمۍ الله راخېږي. و دا الله بنده دا خو ابو جهل منله چې خالق او مالک یو الله دی. ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن الله. کته د عربو د کافرو نه تپوسو کې، د مشرکانو نه تپوسو کې، من خلق السماوات والارض، چې ځمکه او اسمان چا پیدا کړی دي، لا یقولن الله. لا می تاکیدیا، لا یقولن نون سکیله بیا د تاکید، تعبیر د په مضارع سره وکړو، دا ځان له تاکید. لا یقولن الله او فاعل په اسم ظاهر سره ذکر کو د تعین په خاطر، دا ځان له تایید ده. د هر مشرک، د هر قبر پرس، د هر پیر پرس عقیده دادا چې د ځمکې او د اسمان پیدا کوونکی یو الله دی. پدې پته نه لګي، پته پدې لګي چې ځمکه او اسمان خو الله پیدا کړی دي، خو حاجت سر کوونکی څوک دی، مشکلات ختمونکی څوک دی، اوراز اوریدونکی څوک دی، بغیر اسبابو امداد کوونکی څوک دی. دا مسله اول حل کا. وإلهکم إله واحد. اے خلقو، څنګه چې ځمکه اسمان پیدا کوونکی بيد الله نه بل څوک نشتا، څنګه چې باران ورونکی د چیو ډوډۍ مالک بيد الله نه بل څوک نشتا. وإلهکم إله واحد. دغه سه حاجات سر کوونکی هم بيد الله نه بل ذات نشتا. دا به د کلک عقیده وي. کني د موټروي گاډي تلا مخې جا، رب ته مروانېږه، خراب زی لار به خطا کې، رب به د سره ملاو نشي. شپېته کاله به مزل وکړي په دې گاډي کې، توره ګیره به سپینه کې، خو په دې عقیده کې د مزل وکړو نو خپل مقصد ته رسېدلی، خپل مقصد ته رسېدلی، خپل مقصد ته رسېدلی. اول عقیده ده د الله د یووالي. وإلهکم إله واحد. اے خلقو، ستاسو حاجت روا یو الله دی، بيد الله نه پیر بابا حاجت روا نشي کېده، بيد الله نه کاکا صاحب حاجت روا نشي کېده، تور ډېرې بابا حاجت روا نشي کېده، میاں کریم شاه بابا حاجت روا نشي کېده. حاجت روا مشکل کشا د نارینه او د زنانو د تمام مشکلاتو حل کوونکې صرف اور صرف څوک دی؟ صرف اور صرف څوک دی؟ شوق سره وای څوک دی؟ دا اصل او بنیادی عقیده ده. دا خپل زړه کې جوړه کې، دې د پاره د قران درسونه وکي، دې د پاره د اهل حق سره کینه. په دې مسله کې چې د یوې ذره برابر گنجائش پرېګ نه ده چې به د الله نه هیڅوک حاجت سر کوون کې او مشکل لری کوون کې جو قابل او ممکن نه ده. دا اولنې عقیده ده. او الله گواه دې په دې خبره. یو خو د خلکو پروپاګاندا، یو د خلکو اعتراضاتي. پر رب العالمین میں دے قسم وی چې د امت مسلمه کتابونه وګوره،
هر څوک په سناسه درجه کې د شرک یوې لارې سره ټچ دی یا یې سندونه د شرک سره تړلي دي. په رب مې د قسم وي خالص د الله د توحید او د محمد مصطفی د رسالت اواز چې د عرب او عجم کې اوچت کړی دی هغه اهل الحدیث علما اوچت کړی دی. او په رب مې د قسم وي چې مونږ کتلی دي کتابونه مو وکتل خلق مو وکتل ما د بریلیت هم یو زمانه تیره کړې ده چې مونږ د الله په ځای باندې هر شین قبر هر شین شال والا هر د ډیرو شمو والا قبر حاجت روا او مشکل کشا ګڼلو. مونږ پوه شو چې دا خو د شرک لار ده دا لار رب ته تلې او که رب ته پې روان شو نو خپل رب ته پې رسېدلی بس دغې ځای نه رستو شو. بیا مو ځان د عام دیوبندیت په نوم باندې چې دا رب ته مقبول لار ده. مونږ چې عبارتونه وکتل هغه خلقو هم د رب او د ځان په منځ کې ډیرو اولیاو ته هغه مقامات او هغه مرتبې ورکړو چې هغه مرتبې د رب نه بغیر یو بنده ته ورکول پکارو. هر نمونه تحقیقات مو کړو په دې خبره باندې ورسېدو که خالص رب ته تلل غواړي خالص رب سره ملاقات غواړي او د رب او د مخلوق منځ کې چې خلکو د شرک څومره لارې جوړې کړې دي د دې تمامو غلامونه ازادي غواړي او رب ته تسلیمېدل غواړي دا ملنګان چې دي هغه اهل الحدیث دي چې خالص د الله د توحید او د الله د یووالي اواز په صداقت سره کوي. او زوام د حقانیت دلیل زمونږ څه دی؟ سورۃ مخ کې موږ له زاړه ملګري هم راځي یو ملګری راغی او ډېر وجړل چې مفتی صاحب دا دې څه وکړو. مونږ دې د سترګو د لګېدو پاتې نه کړو د اهل حدیثو ته. حنفیت خو دې وشرماو مونږ خو ډېر بدنام شو مونږ خو لار کې ملاوېدی نه شو دا څه دې وکړل دا چا سره شوې مې هغه چا سره شوم چې د هغې کتابونه د اول نه تر اخره پورې وګوره چې د الله د توحید حق د الله د توحید حق ادا کړی دی هغه اهل الحدیثو ادا کړی دی. پر رب مې د قسم وي چې دا ټکي ورته ووایم هغې هم لږ سات سر ښکته کړي او غلي شي. والفضل ما شهدت به الاعداء غیر هم دا خبره تسلیم کړې ده که د الله خالص توحید بیانوي او د شرک نفي کوي نو مخالفینو ته هم دا پته چې هغه صرف او صرف اهل الحدیث دي. بیا و یا واو زمونږ خو عقیده کې ورسره څه اختلاف نشته ماشاءالله توحید بیاني مې توحید صرف بیان کافي نه دی د توحید ډیر خلق بیان کوي خو د توحید پوره حق چې ادا کوي هغه نن سبا زمانه کې اهل الحدیث ملنګان او طالبان ادا کوي. او دا یاد ساتي طلبا د اهل الحدیثو علما د اهل الحدیثو دا غي جبه د الله په صفت او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صفت باندې گویا نه دي. او زه اکثر بیانونو کې وام د توحید او د رسالت په بیان کې وګوره په مخ د ځمکه د الله د صفاتو او د محمد مصطفی د رسالت خبره چې کوي وګوره دا به صرف او صرف اهل الحدیث عالمان کوي. چا سره د خپل تنظیم غم دی چا سره د خپل پیر غم دی چا سره د خپل پارټي او د جنډې غم دی چا سره د خپل امام او مجتهد غم دی چا سره د خپل فقه او د مفتابهي اقوال غم دی. سلفیان ورونو سره چې غم دی د قران او د حدیث غم دی. او په دې فضل د رب نه خوشاله شي دا وړو کې فضل نه غني کدا مو معمولی مسله وګڼله الله مو د دې نعمت نه محروم نه کی. د دې نعمت قدر وکړه ملنګانو ماشاءالله سپینګرو بوډاګانو دا د رب لوی فضل وګڼئ دا د رب لوی احسان وګڼئ. کچری د اهل الحدیث عقیده مو نه وه نن به د یو درګاه او د یو پیر مخې ته زمونږ سر ښکته او دا سر به مونږ رب ته نه ښکته کوو. الله اهل الحدیث کړی دا سر چې کته کېږي صرف رب ته کته کېږي. دې نه لوی فضل دنیا کې بل شته؟ د پنجاب په سرزمین چې وګوره ډیر خلک درگاهونو ته په سجدو دی که نه دی په سجدو د قبر کاڼي په ځان مګي او که نه مګي د قبر شمع او د قبر خاورې د شفا سبب ګڼي او که نه ګڼي قبر کې خوا کې زنګوګانو
کی جوټي ور کوي د هغه ځای د ونو قدر کوي د هغه ځای د خشاک قدر کوي د هغه ځای د سارو د سپو د منجورانو قدر کوي هغه جاروګانې په ځان باندې وخی او د رب صفات هغه درگاهونو لور کوي کنه ور کوي کدا عقیده د اهل الحديث ته قبول نه وي قسم پر رب د ما ډیر د توحید په نوم باندې خلق لیدل چې اغیم لاړ شو مجبور شي ويره ډیر خلق د دې درگاه صفت کوي د تبم ور چکر شو دغه زم ټینګ نشي دا ایمان چې په کلکیږي دا ایمان چې په مضبوطیږي هغه عقیده ته وي د اهل الحديث عقیده د قران او د حدیث عقیده عرض مې دا کو چورونو رب ته روان یو اگر رب سره خپل معامله سمې نو رب سره ډومبه د الله د توحید مسله کلکه کا او شرک د رب سره مکوا د شرک نه برونو ځان ساتو ان شاء الله عهد دې کنه عرض داله چې یو د الله احکام منل دي خو په دې خبره ځان پوهه کې مونږ توحید کې هم په یو اهمه نقطه خطا کیږو او سنت کې هم په یو اهمه نقطه کې خطا کیږو نن دغه نقطه واضحه کوم تاسو ته د توحید نوم مونږ اخلو ډېر خوږ لګي خو بیا هم په یو ځای کې خطا یو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د رسالت نوم اخلو بیا هم یو ځای کې خطا یو راشد جلیل به نقطه دا کنه دا پکار دا چې د کمی خبره تعلق د توحید سره ده که هغه کې مونږ ته غلط فهمي دا غلط فهمي لرکول غواړي کنه غواړي مونږ د رسول الله د سنت او د رسالت نو مخلو بیا یو نقطه کې خطا کیږي دغه خطای اصلاح پکار ده کنه دا پکار مونږ وایو الله رب العالمین یو حاجت روا او مشکل کشا ده دغه الله سره هیڅ یو نبی هیڅ یو ولی هیڅ یو جن هیڅ یو ملائک نه اکابر نه مکابر نه ژوندۍ نه مړي هیڅوک الله سره شریکو سره د دې توحید بیا یو ځکه مونږ خطا کیږو او هم د تاغه ماشاءالله الله سبحانه و تعالی یو ذات دی چې هغه سره په ذات او صفاتو کې شریک نشتا خدایات ساته چې الله د ځان د پاره کم اسماء الحسنا کم نمونه او کم صفات الله ځان د پاره مختص کړی دي چې الله فرمایي ما په عرش د پاسه استوا کړی دا الله فرمایي بل یداه مبسوطتان زما دواړه لاس فراخ دي الله رب العالمین ځان د پاره مخ وجه او ساق ذکر کړی دي چې څنګه الله سره په ذات او صفات کې شریک نشتا او د الله په ذات او صفاتو کې مونږ بل چاته اختیار نه ورکو دغه چې کم الله د ځان د پر صفات پیدا کړی دي هغه صفاتو کې به د مخلوقات او تعویلات له اعتبار دا به نه وایو چې استوا په معنی د اراده ده دا به نه وایو چې ید په معنی د قدرت ده چا چې عقل د الله په ذات کې چلو عیسی علیه السلام ته د الله بچي وي او هغه ته مونږ شرک وي مشرک مو ته وي د الله په ذات کې عقل چلو نو څوک چې د الله په صفاتو کې عقل چلی دا به مشرک وي کنه وي اهم نقطه ده سره د دې چې مونږ رب حاجت روا غنو رب مشکل کشا غنو د توحید سنت چغي وهو خو چې د الله د صفاتو مسله راشي جدل تکي اهل سنت تفویض کړي دي دل ته جي اهل سنت تعویل کړي دي الله رب العالمین خوراک کوي پوهه په دې خبره چې نه کوي خوراک الله نه کوي ولې چې الله فرمایي وهو يطعم ولا يطعم د خوراک صفت نه نفي شو کنه فعقل منفي کو په دلیل فعقل منفي کو په نقل په دلیل الله خوراکو ما الکو الله ستړي کیږي فعقل وایو که په دلیل ما مسنا من لغوب ولا يؤوده حفظهما الله ستړي کیږي الکو الله له خوب راضي پرکاله راضي ولی لا تاخذه سنه ولا نوم الله په دلیل نه پکړو نو مونږ هم سکړو نو الله چې فرمای بل یداه مبسوطتان زما دواړه لاس فراخ دي هغه نه پکړو کنه مونږ ومنل کوم نه منل دلته وې چې زما دواړه لاس فراخ دي دا به منو کو تعویل وکړو هلکه سزان په مولانو مغرب وې تعویل وکړي یقین وکړي غره ما خاصم جنگ په سره غستره تاسو باندې سغوي خپې غره ها مطمئن یې په دې خبره بل یداه مبسوطتان
شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده بم خپل درس کې دی ځکه وی وای څوک چې د ید معنی دلته په قدرت کې خنه کوي مونږ به لک نورم ولړ شو څوک چې د ید معنی دلته په قدرت کوي دا تحریف په منزل الله دی دا د الله په کتاب کې عقل چلول دي څوک چې د الله په کتاب کې عقل چلی دا محرف دی او څوک چې محرف دی هغه رب ته رسیدلې نشي بل یداه الله رب العالمین لم دا ید ثابت کړو زکم ثابت کړو چې الله څه کړی دي ثابت کړی دي ثم استوى على العرش ثم استوى الى السماء دا ولې مونږ منو ځکه چې الله د ځان د پاره دا صفت ثابت کړی دی کته وی چې دې کې تعویل کوم د ید نه مراد قدرت ته د استوا نه مراد اراده ده نو دلته بیا تعویل وکنه چې الله وی هو یطعم ولا یطعم ز په نور خوراک کوم خو په خپل نه کوم دلته ولې د خوراک معنی کې دلته تعویل وکیا ویږي کنه افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض بعض قران معنی او بعض نه معنی عرض مې دا کورونو چې مونږ به الله له هغه صفات ثابتو چې الله د خپل ذات د پاره ثابت کړی دي او الله نه به هغه صفات نفي کو کوم چې رب په خپل کتاب کې د ځان نه کته وی چې دا خو د مخلوق سره تشبیه راځي نو دا جواب قران کړی دی لیس کمثله شیء د الله چې کم ید د هغه سي ید د اچا په مخلوق کې نشته الله چې کوم استوا د هغه سي استوا په مخلوق کې د چا نشته خبره ختم خو عرض مې دا د خپل توحید په ځنې خبرو ناقص نه کې دا د توحید د کامل کېدو خبره کوم نو عرض دا د الله حاجت روا او مشکل کشا دی بل څوک حاجت روا او مشکل کشا نشتا الله سره په ذات او صفات کې شریک نشتا اور الله چې د خپل ځان د پاره کم صفات ذکر کړی دي په هغه صفاتو کې چاته د تعویل او د تحریف او د تفویض اختیار نشته دې ته کامل توحید او پرب مې د قسم ویزه چیلنج سره په بانګ دوه حلوام خو علماء توام جټو خلکو ته نه علماء توام کدا کامل توحید نن د پاکستان پزمکه باندې بیانې والله تنظیمونه وګوره والله جماعتونه وګوره والله جنډې وګوره والله هر طبقه وګوره تا ته معلوم نشي نن کده رب توحید د محمد مصطفی په جبه بیان شوی توحید او قرآنی توحید بیانې والله د اهل الحدیث علماء او طلباء او ملنګان دي بل زبه عمومنا او دویمه مسله د رسالت ته مونږ دا وایو په تمام انبیاو کې آخري نبی څوک دی محمد رسول الله دا ټول خلق مني دې کې اتفاق دی او په تمام انبیاو کې غوره نبی څوک دی دام ټول خلق مني لیکن دې ځکه یو اهمه نقطه ده الله رب العالمین ته چې مونږ روان یو اکه ځنه موضوع هو یاد ده کنه زه خپل موضوع له بار بار راځم چې زمون مقصد ده رب ته رسیدل دا به زما موضوع وي او محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې مونږ رب ته رسول یو په دې لار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خیانت کړی دی پوره خودلې ده کسه کمې پرېخې دی پوره خبره والله العظیم وګوره مونږ دې ته تیار یو چې محمد مصطفی د ټولو انبیاو نه غوره دی مونږ دې تم تیار یو تمام علما او طلباء او عوام هر مکتب فکر چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم آخري نبی دی خو کته پوسو کې چې رب ته د رسیدلو د پاره لار کما محمد رسول الله خودلې ده پوره خودلې ده او کنيمګړې خودلې ده هر مکتب فکر بوي چې نه زنی زه کې سټیک اول دی پلاره زنی زه کې چاو روټه کول دی پلاره زنی زه کې مونږ کول دی دا کوټپری او دا چړای او دا اصول د موټر وې دې د پاره سو کوی د یو مجتهد ضرورت ده سو کوی د یو پارټي او د یو تنظیم ضرورت ده
څوک وایي د یو جنډې او د یو پیر ضرورت دی، څوک وایي د تصوف د څلورو سلسلو ضرورت دی، څوک وایي د سپین پټکي ضرورت دی، څوک وایي د تور پټکي ضرورت دی. یو جماعت، یو پارټي او یو تنظیم دې ته نه دی تیار چې هغه وایي چې رسول الله داسې لار ښودلې ده چې منځ کې هیڅ ضرورت نشته. والله العظیم هر چا دا لار ناقص کړې ده، هر چا د مولا سره تړلې، چا د مجتهد سره تړلې، چا د پیر سره تړلې، چا د تنظیم سره تړلې، چا د پارټۍ سره تړلې، چا د تصوف سره تړلې. کنن څوک د محمد مصطفی په نوم باندې ننګ او غیرت کوي او جوان مردې سره وي او ببانګ دوهل اعلان کوي چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم رب ته د تللو لار A to Z خودلې ده، الف نه تر یا خودلې ده، هغه یو طبقه والا نه دی مګر هغه اهل الحدیث علما او طلبا دي. الحمدلله دا مونږ فخر کوو چې مونږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت داسې کوو چې په هغه د پاسه د چا رای او د چا قول اوچتولو ته مونږ تیارو ما ته به توجه کوئ. د دې کار نه زما کار اهم معلومیږي. ورونو دا دوه خبرې اهم دي. الله رب العالمین حکم منل، محمد رسول الله علیه السلام خپل نبی ګڼل، الله سره مونږ شریکو، مونږ الله سره شریک جوړولو ته تیارو. مونږ هیڅ یو نبی د رب سره شریکو، مونږ هیڅ یو ملائک د رب سره شریکو، زور سره وای مونږ هیڅ یو ولی د رب سره شریکو، مونږ هیڅ یو ژوندې د رب سره شریکو، مونږ هیڅ یو مړی د رب سره شریکو. دقسې مونږ هیڅ یو مجتهد د محمد مصطفی مرتبه ته رسولې، مونږ هیڅ یو امام د محمد رسول الله مرتبه ته رسولې، مونږ هیڅ یو تنظیم د محمد رسول الله سره برابرولې، مونږ هیڅ یو پارټي او هیڅ یو تنظیم او هیڅ یو جنډا محمد رسول الله سره برابرولې. مونږ دا تمام مجتهدین او دا تمام علما را جمع کو، دا مونږ د صحابه کرامو سره برابرولې. مونږ ته الله قبول دی، مونږ ته محمد مصطفی قبول دی او د اکابر توب د پاره مونږ ته اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم پکار دی. د الله مهتا زه د هر ولی نه بغاوت کوم، د الله مقابله کې زه د هر ملائکې نه بغاوت کوم، د الله مقابله کې زه د هر پیر او هر درګاه نه بغاوت کوم. همدغسې د محمد مصطفی غونده عظیم شخصیت په موجودګۍ کې زه د هر مجتهد نه بغاوت کوم، زه د هر پیر نه بغاوت کوم، زه د هر استاد نه بغاوت کوم، زه د هر تنظیم او هر جنډې نه بغاوت. ما ته که منظور دی ما ته رب منظور دی، ما ته که منظور دی ما ته محمد مصطفی منظور دی. دا زمون انقلاب دی او دې ته وایي حقانیت د مسلک. او کله چې دا عقیده دې خپله کړه او په دې حق روان شي ته به چا ته ورسي؟ او رب ته رسېدل زمونږ اصل مقصود دی. او کله چې رب ته ورسې تعالی به رب څه درکړي؟ جنت. او تا به د څه نه بچ کړي؟ او دا به اله کېږي چې ته چا ته ورسې؟ او د رب ته به اله رسې چې د محمد مصطفی وسلم په لار باندې او هغه داسې لارې والا وګڼې چې په دې لار کې د بل چا نه تپوس. دا اهم مقصد دی ورونو. دا نور یاسې خبرې دي چې دا مذهب نه مني. دومره غټه لار منم، دا یو مذهب دې ستا ونه منم په دې دنیا ورانېږي. که زه در باندې راتاو شم او درته وایم چې ته د رب او د محمد مصطفی ښودلې شوې لار نه منې، ته پکې منځ کې ډېر آپشن او ټارګېټ یې ورکې کیدای شي خلک دې په کاڼو باندې ولي. ما سره داسې شی شته خو چې زه یې نه وام، بس زه اصیل سړی یم، هوښیار سړی یم، ګزارم کوم، معافي هم کوم. خو دا ته چې دومره چغې وهې اخر دې خپل ګریوان کې سوچ نه کوې. پخوا یو سړي په ګڼه کې اودس مات شو. انسان ډېر کمزوری دی، خلکو ورپسې ډېرې چغې والې چې تا خو دا چلو کو دا چلو کو. خو چې کم سړي اودس مات شو ډېر غټ چالاک و، هغه په مجلس کې خلک بل سړي ته وویل لکه دا دې څه چلو کو. بس خلکو ټول هغه ته خیال شو، ځکه هغې کې خو چا نوم نه یې اخیستی چې پلانکي چې کوم دی نو په خبره پوهېږي که نه بمباري وکړه. نو ټولو خلکو هغه پسې تر کوره پورې، خو چا کله کور ته ورته ورې بنده و نو هغه ویې تاسو ټولو ته زه ملامت یم، خو چا چې اصل اودس مات شوی دی هغه ته زه نه یم ملامت. نو زه هم ټیک ده د عوامو ته به مونږ په ځینې خبرو ملامت وي چې مونږ مذهب نه منو، خو کم سړی چې ډېرې چغې وایي که نه چې تا مونږ سره مشوره نه وه کړې
او دومره د ضرورت نه زیات پلن شوی که یو لیش د دینه دنګ شوی وي نو د الله به در باندې لوی رحم و تور پټکې دیم د دپاره نه چې خپل د سره د کلیف دپاره د چا نه اغوستې دی او ما پسې غاپې او ډېرې بدې ردې وې زه ومې که خلکو ته پوره پته ولګي زه دې ټولو خلکو ته به ملامت یم خو تا چې دا کم کار کړی دی بس تا ته خو پته ده چې زه څه منم او څه نه منم بس څه به در پسې اوږده وایو خو بس دا یو هلکه ته چې زما اصلاح کول غواړې نو کیدی شي چرته پلار تر ورور دې بلا تعویضګرۍ کوي او ناروا کوي هغه منې که که نه اصلاح خو دې ته وایي چې بس د خیر کار وکړه نو تا نه ډومبې زما ته پوس زما چې رور ګمراه شي او زه ستاسو د هدایت منډې وم ما له اول د خپل رور غم پکار دی که نه زما چې الله دې نو کې پلار ګمراه شي هغه تعویضونو پسې ګرځي او کله پیرې وباسي او کله یې دننه کوي کله زر لي کله پنجهزارې لي نو هسې ته ووایه او زه لګیا بل پسې نو ما له د خپل پلار او د رور اصلاح پکار ده که د ځان اصلاح اے خلقو اول دې مونږ قرآن وی قو انفسکم و اهلیکم نارا اول خپل ځان او اور د خپل اهل والا د اور نه بچ کا او کله قرآن فرمایي وانذر عشیرتک الاقربین د خپل خاندان غمو که چا پسې سپکې خبرې مه کوه په سپکو خبرو به سپک ښکاري درنې خبرې کوه د دلایلو خبرې کوه داسې خبره ده چې ها زه به خپل مسلک ثابتوم ته خپل ثابتې پرېږده ته د بل حق مسلک رد که زه به دې سړی ومنم دا خو ټوله دنیا چغه وایي زه په حق یم ما سره خبرې وکړه ته زما حقانیت چې زه د قرآن او د حدیث نه اړوم ته زما یو عقیده چلنج کا که د احد د غر نه مضبوط دلایل مې پې ونه لرل بیا خو ونه شوه بهرحال عرض مې دا کو مونږ روان یو رب ته اے قومه زمون اصل مقصد دا دی اطیع الله و اطیع الرسول اے خلقو رب حاکم وګڼئ اے خلقو د رب ومنئ اے خلقو د رب خبرې ومنئ اے قومه رب ته روانې دا سپینه ګیره دا فنا کېدونکې ده دا ښایسته ځواني ورونو ختمېدونکې ده اے نوجوان قومه تا متوجه کوم متوجه شه دا د منګولو زور دی ختمېدونکې دی دا د اواز او د سینې طاقت دی یو ځل ناستېدونکې دی دا د حسن چرچه دی یو ځل یې ماتېدونکې ده دا ډېر په یو تیز رفتاره موټرسیکل باندې تیزې منډې ختمېدونکې دي دا د مال شمله به د یو ځل کینی دا د حسن شمله به د یو ځل کینی دا ډېر اولاد به د یو ځل تار و تار شي رب سره به مخامخ کېږي دا سترګې به دې پټې شي اغه رب د اطیع الله مسله غواړي اغه رب د اطیع الرسول مسله غواړي اے خلقو پرېږدئ د خلکو خبرې راشه د اهل الحدیث د قرآن او د حدیث پیغام ته تسلیم شه دې باندې خپل مال لګوئ په دې خپل جان لګوئ پرېږده خلک به چغې وایي ته قرآن او حدیث ومنه چې څوک درته میلاو شي او چې رب درته میلاو شي تعالی به څه درکړي او ته به د څه نه بچ شي او دا زمونږ اصل او دا مقصود د محمد رسول الله علیه السلام داسې بیان کړی دی چې دې کې څه کمې پرېښودی نو چې کله هغه صحیح بیان کړی دی نو موږ تاسو به د الله او د الله د رسول منو او د هغې په منځ کې چې څوک موږ د دې لارو نه منع کوي موږ به د هغې څه پروا رسول الله علیه السلام د دین اسلام بیان چې کړی دی دا خو ټایم هم ختم شو کنه اخیری خبرې کوم اخیری ما چې سم ذهن کې راوړي هغه اوس شروع شو انا لله و انا الیه راجعون خا بس زما خیال نو زما اصل کې یو بل ځای تتللو هغه بیان مې ذهن کې او به تاسو نه خبره ډېره اوږده شوه خو زه انشاءالله په خپله موضوع به بیان ته بیا راشو اوس به مختصر یو څو خبرې وکړو انشاءالله الله دې ستاسو د مینه او محبت دا د قرآن او د حدیث سره داسې په یو اواز او یو خبره باندې راجمع کېدل دا اتفاق اتحاد دی د کیمپ والو خلکو رب مو متفق او متحد لره ای د کیمپ والو غریبو خلکو الله مو دنیا د خپل راولا او الله مو داسې مالامال کا چې د خپل پیسې او د خپل دولتونو په دیندار او په مدارس او په قرآن او حدیث والو اوچینده الله مو دنیا او آخرت خیسته کا بهرحال دا دین اسلام دا د قرآن او د حدیث پیغام اے خلکو وړو کې پیغام مګنئ زمونږ او د خلکو په خبرو کې ډېر لوی فرق دی زمونږ او د خلکو په خبرو کې ډېر فرق دی هر څوک وایي زه په سنت عمل کوم کنه په مسواک چې سنت شیز دی او کنه دی چې عمل پکې جنگ جوړیږي اے خلکو ځنې خلک په مسواک پیژندي شي خو موږ په مسواکو نشو پیژندي اگر چې سنت دی اے خلکو ځنې خلک په اوابینو په اشراقو پیژندي شي دام سنت دی خو جنگ پې جوړیږي
اے خلق سوق په سحر او ماخام په لا اله الا الله او په سبحان الله باندې پیجندي شي دغم سنت دي خو یاد ساته پدې د چا سره جنگ جوړیږي تم د سنت دعوه کې زم کوم خو یاد ساته ته چې سنت باندې عمل کې تا ته خلق خار چي زبردرته د محمد رسول الله عليه السلام داسې سنت خیمه چې د طی صحیح متصل حدیثونه ثابتول به زما کاری ته چې خپل ایمان تیر کې 300 ځله مخ کې ورستو استغفار آیت الکرسی په ځان چوف کې ستا ایمان کې به بیا هم دومره طاقت رانی شي چې ته د احناف په جماعت کې ودرېږو یو ځل د رسول الله په دې حدیث او عملو کې چرپ الیدینو کې تم په سنت عمل کې خو زما سنت او ستا سنت کې ډېر فرق دی ستا سنت هغه سنت دی چې معاشري منلې دي زما سنت د محمد مصطفی هغه مظلوم سنت دی پرب مې د قسم وی چې په دې خلکو خزي بیلې پرب مې د قسم وی په دې خلکو جماعتونه بیلل پرب مې د قسم وی په دې د خلکو ځوانې بیلل شوي په الله مې د قسم وی گواهه په دې موجود دي چې چا په دې سنت باندې عمل کړی دی هغه مونږ ختم کړي نه دي د مونږ د ختمولو نه مخکې دا هغه د سر وینه خپل رسیدلې ده سګب خو نه دی داسې ګب د تخکاری چې بس ټول سنت دي پروغي مشایل دي مونږ پکې ګوتې نه وو ته پکې ګوتې والم نشي ته چې ګوتې وې په دې کې خو ته ډېر لوی مسلمان شوې ډېر لوی ایماندار شوې داسې ایمان د سقاطخور نه زمونږ تمه نشته د تنظیم پرستو د تقلید د تورو تیارو والا خلکو نه زمونږ دا تمه نشته چې دی به معاشره کې هغه سنت را ژوندي کړي چې په هغې سړي نه معاشره او کلی پاتې کېږي په رب مې د قسم وي نن که د محمد رسول الله په سنتو باندې ننګ او غیرت کوي هغه اهل الحدیث عوام او طلبا او علما دي الحمدلله په دې مونږ ته فخر دی یو سنت د رسول الله ما ته وخایه داسې ان شاء الله چې قره د رسول الله علیه السلام سنت یو ځه په عمل ونکم او تا ته به داسې سنت د رسول الله وخیم چې قره سنت به مقابله کې به صرف تاویل ماویلی ته به تاویل او ماویل باندې عمل کې د رسول الله په سنت به عمل نه کې ولی هله جی ما د تنظیم نه وباشي هله جی زما دلش خرابېږي هله جی ما نه کلی کې خلک خفه کېږي یاد سات مانه امامتی زیجی بیا مقتدیان چې کم دنو پیشې نه لاکی دا ډېر لوی ایمان غواړي د چا چې دومره ایمان دی چا د محمد مصطفی په سنتو باندې ولاړ دی او غیرت پې کوي د دې ملګرتیا پکار ده که د دې مخالفت پکار دی اے خلق سیدنا ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ طبقات ابن سعد پنځم جلد صفحه 218 سیر اعلام النبلاء د امام ذهبی غم جلد صفحه 84 کې لیکي ابو ذر غفاری ته پیغمبر علیه السلام خپل دین خودل ورته او فرمایل چې اے ابو ذر بدا الاسلام غریبا وسيعود كما بدا اسلام ګور لا ډېر کمزور دی دا زما سنت دي او زما سنت ته مقابله کې خلکو ډېر خلکو درولې دي په دې داسې ډایرک عملونه کې مشکل کې به پریوزي هغه چې ما ته د رسول الله سنت ملاو شو غم مکه او زبه په بانګ دوه لوام دې تکلک وابي وي صحیح ورته کلک و بی الحمدلله وای زمان نسبت د امام ابو حنیفه سره دی الله دې خاصاته وای زما مسلک او زمان نسبت د امام شافعی سره دی الله دې خاصاته خو مام د چانه کم مګړاوه زمان نسبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وای چې ټیک د محمد رسول الله سره زمام دی خو یې متقدمین او احنافو کې زما اکابر علماء دیوبندي وای بیم در نه غټم ستا اکابر د تا ته قربان شي زما اکابر دي اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم الحمدلله موږ د دلیل په باب کې رچانه رستنو یو پاتې شو کنزل او پروپاګاندا بس دا ځنې خلکو سره مناسب دي موږ سره دا شیزونه خوند نه کوي هغه شرع جامع د علماء کتاب پیژنې مولانو کتاب دی ځینې کتابونه صرف د مولایانو خیخي خبره کابلیانو خبره کتابو ډېرې خیخي خبرې لیکلي نو هغه کتابو کې لیکلي دي ویلول الشعر بالعلماء یزری لکنت اشعر من لبیدی مونږ ډېرو خبرو جواب کولی شو خو بس دا مونږ سره مناسب نه دي ابو ذر غفاری چې لاړ خانه کعبه کې ودرېدو د محمد رسول الله علیه السلام راوړل شوی دین د اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله आवाज یې ولګاو چوي لګاو د محمد مصطفی د اطاعت आवाज د الله د وحدانیت आवाज
تاریخ اوراق پڑھاو کا ابو ذر غفاری اغه لوی ځوانه والا سړی د درون خاندان والا سړی خلق راو غرزو اے خلق دا ابو ذر غفاری دی دا وړو کې سړی نه دی قرآن داغه مدح کړی دا محمد مصطفی داغه مدح کړی دا لوی جلیل القدر صحابي دی خلق راو پرزو عتبه دی پیر پاسا شیبه دی پیر پاسا خلق لته ور کول شروع کړو اے خلق چې دا زما اوستا حال وي قسم پر رب دی دا خو تاریخ ویل شي دا خو کلم لیکل شي د دې درد ابو ذر غفاری ته پته ده د دې تکلیف ابو ذر غفاری ته پته ده چې هغه په سر باندې لته خوللی دي دا فتح ابو ذر غفاری ته ده دا ابو ذر غفاری ته پته ده چې هغه د الله د توحید او د محمد مصطفی د رسالت आवाज کوي تاسو ته وکړه هغه یو لته په سر لګي بل لته په سترګ لګي د سترګو د پوزو د سر وینو کې پته نه لګي دا چې دا څوک دی د لاندې پروت دی اے خلق دی دین د پاره د ابو ذر غفاری د قربانو ضرورت دی ابو ذر غفاری د مشر دی خداغه سنت ژوند کولو ته نه تیار پرب مې د قسم وي کدا خلق زمون دا ویني داسې توي کی لکه د ابو ذر غفاری چې توي کړی دی کدا خلق مونږ داسې مجروح کی لکه سیدنا بلال چې مجروح کړی دی کدا خلق مونږ داسې اوچي لکه سیدہ سمیہ چې چولې دا پرب مې د قسم وي د محمد مصطفی د سنت مقابله کې مونږ د زړه د محمد مصطفی د سنت مینه نشي استه ان شاء الله پدې بکلک یو کنه به یو کلک مونږ ته غیرت حاصل دی د محمد مصطفی په فرمان خلق پرې د دی بووي چې مچان شړي خلق پرې د دی بووي چې دی غمباړه کوي کم سړی چې محمد مصطفی معاف نکي دا غد رسالت کوتاهی په نظر راولي او تا پیر او مجتهد او امام او فقه او مفتي به اقوال پس روان کی دا غن زمون ستمل چې عبد محمد مصطفی د رسالت مسلو کی دا د الله د توحید مسله دا د محمد مصطفی د رسالت مسله چې زدکه راشه اهل الحديث علماء ته ډونګه ما تکا چې توحید زدکه او سنت د رسول الله علیه السلام زدکه دا بسې چې زه د رسول الله سنت ګورم خدا به د احناف لیبارټری ته ولم ټیسټ کوم به خلک پاک وینه ټیسټ کوي که ګنده وینه ټیسټ کوي ګنده وینه چې مرض در کې راشي او د کینسر شک در کې راشي وی ټیسټ کا د محمد مصطفی سنت چې دا خبره ثابت شي چې رسول الله علیه السلام سنت دی دا نو د رسول الله علیه السلام د سنت د ثابتې دونه بعد دا په یو مجتهد پیش کول مناسب دی دا په یو فقه او په یو تنظیم او په یو مولا پیش کول مناسب دی اے خلقو ته چې د رسول الله خبره په امام ابو حنیفه او په امام شافعی او امام مالک باندې تلی وای چې دی وای زبې علوام دا ته د رسول الله رسالت منی کړه مجتهدین رسالت منی اے خلقو دا د مجتهدین رسالت دی خو مونږ په پوه نه یو او څوک چې دا کارونه کوي پر رب مې د قسم می زما حسم غیتا د زړه د کومې نه دعوت دی چیلنجونه نه بس جوړ شي توانو کنزلونه بس جوړ شي ما ته چې رب کومه د قران او د حدیث مینه راکړه مونږ پس کنزلی کوون کې اهل حدیث پس کنزلی کوون کې هر سړی ته الله د مینه ورکی الله دې دا مخالفین د قران او د حدیث تابعدار کی اے خلق محمد رسول الله علیه السلام سنت د الله د حاکمیت او د الله د اطاعت چغه دې سره ځان عادت کې د الله حکمونه په خپل غم کې راولې د الله د پیغمبر طریقې په خپل خادو کې راولې خپل معاملات خپل معاشره د الله د احکاماتو د رسول الله علیه السلام د طریقو پابند کې پر رب مې د قسم وي کم مزه چې د الله په دین کې دا کم خوند او کم لذت چې په قران او په حدیث کې ده د بادشاہ په تخت کې داسې لذت نشته ٹھیک شول جی نو عرض مې دا کو چې دا سترګې زمونږ پټېدون کې دي مونږ بچاله ورزو الله الله اگر رب کو زمونږ نه رضا به مونږ له بسرا کوي او مونږ به سنه بچ کوي د دغه رب ته د تللو د پاره الله رب العالمین چې مونږ ته کم سړی د دین د خودلو د پاره را لګلې ده هغه سړی څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه د دین لار دومره کامل او کمپلیټ طریقې سره بیان کړی دا چې بل چاته په لار کې د تپوس کولو حاجت پاتې اے خلقو دا د قران او د حدیث مینه ده په دې متفق شي اے کیمپ والو د یو بل مخالفتونه مکوي د قران او د حدیث د منهج د وجنه د یو بل رونه جوړ شي
یو بل سره مینه او محبتونه شروع کې او دا د قران او د حدیث आवाज دا د الله د احکاماتو د محمد رسول الله علیه السلام د طریقو आवाज خپل زنانه او تورسوي د تورسرو خويندو مندو تورسوي قسم د سمره خون کې هغه زنانه چې هغه رفل یدین کې هغه زنانه چې د هغه منځ د حدیث مطابق ده زمون مندو زمون خويندو د حدیث مطابق منځ شروع کړي ده قسم دې د کلی او د چم خزي تماشې لرازي وې سنا آشنا خوند پکې ماشه او هغه متړي روګ دګد منځ کوي زمون زنانه وې مونږ د منځ په لذت او په خوند باندې پوه شو اے ساړو د زنانو نه د منځ د چلس دکې خوځدای کې زنانه لاس دې سېک دي کدي سېک دي یو ځکه مو چې لاس دې سېک دي نو هغه یو مولوی صاحب وی چې په یو ضعیف حدیث کې خدام دي چې دې ځکه دا بس ځنه ټیم په منطقي جواب کې شیخ صاحب ګوره ارزه کې پوسټر کار نه کوي نو ما وته وی داسې چللې په دې ضعیف حدیث ته عمل کوي او مې کور ته لړ شخصي ته وای چې په دې ضعیف حدیث ته مې ورځ عمل هغه خو په دې شي کې نو پته لګي چې دا خزستانه قوي ده ټپوسه نو ته دور نه پويږي چې خزدستانه په قوي حدیث عمل کوي نو عرض داده چې اے دا خزي چې کینی نو دی دا یو خپل سرامات کې او کلکی کینی خیال لیکل دا ولې تورک کوي پتر تشته ماشاءالله ماشاءالله خزي په گیټو کې د شریعت د حکم تابع دي دا پتر تشته ولې عادت دي سړونه د دي تقلیدي تیرونه الله بچ سات د عائشه بیغمون ورته د قصيره نقل روان دي نو غیفه کی په سنت اے سړو د دي خزونه مچلس دکې خوځدای په دې خو پوهیږي کنه دا د پښتو خبره ده نو عرض دا د خپل منځونه د حدیث مطابق کې والله غزنانه خون کی یو ځای کې مونږ کو راشد جلیل صاحب مونږ مې کو او دې کې یو لوک راغی ماشاءالله بډې والی دي تا به بسوس د جهاد په میدان ولاړ او ماشاءالله او درېدو رفل یدین وکړو خمسه دار مونږ وکړو آرام سره نو ما ته ویل کدا صحیح حساب کتاب ته خډر بدل معلومیږي مته وي څنګه مې دا رفل یدین دی ولکړو دا الله د پیغمبر سنت دي ما ورته وی چې د علاقې کې احناف دي او دا خدای احناف په مذهب کې نشته چې دا الله د پیغمبر سنت دي نو حنفیان دي په خپل مذهب کې راولي کنه وای تاسو لګنا کامو کې تاسو اراده نه کې کنه نو ما ورته وی چې اخو هم سنت دي کنه وای هغه بم سنتي خو وای تا ته د دې سنتونو دومره زور ولې میلاو شو او ما ته وی چې دام ته سنت مانی نو وې دې کې د سوال کولو ضرورت پاتې شو او ما ته وی چرته په منبر باندې دا ویل چې دام سنت دي که صرف مال افاده ګډ ماشاءالله ماشاءالله نو په قران او حدیث خو به مینا کو کنه اے خلق قران د رب کتاب دی د محمد رسول الله علیه السلام په حدیث به مینا کو آخری خبره کوم د اخری په نوم اخرینا واقعي اخری اے خلق قران چې بیانې اهل الحدیث علما به بیانې د رسول الله علیه السلام په سنت چې نن کوي اهل الحدیث به کوي راځي چې یو شو مونږ د قران او د حدیث تابعدار شو خلق ته مګوره دا د عمل قدم مونږ والو د معاشره کې د اخلاق او فضا جوړه کې معاملات د قران او حدیث سره برابر کې خپل کردار د قران او حدیث سره برابر کې چې مونږ په قران حدیث عمل اونکو نور به د چانه تمکو چې په قران حدیث عمل وکي راځي نن د الله په کور کې یک کیمپ والو احدو کې ولا سن پورته کې قران او حدیث به زمون امام ویو کنه بوي لا سن پورته کې او کلک اعظم کې په قران او په حدیث بخپل جون تیرو کنه به تیرو په نهر خېټه به د قران او د حدیث پیغام دی کلیو دی علاقې ته رسو کنه به رسو زنانه او نارینه ټول به په قران او حدیث کلک عمل کو کنه به کو که خلق خپکیږي او که خوشاليږي مونږ به د محمد مصطفی په سنتو کلک ولاړیو کنه به ولاړ اے خلقو په نهر خېټه به دا پیغام مخ کې رسو کنه به رسو اے قوم د رسول الله علیه السلام د سنت مقابله کې کڅوګ هر څومره طعنه او پروپاګاندا کوي ټول به زمون قربان وي خدای الله د پیغمبر په سنت بننګ کو کنه به کو اے خلق کو په ټولو پروپاګاندا والو بزان خاموش کو کنه به خاموش کو اے خلکو په ټولو طعنو والو تبا د نبوي اخلاق په طریقه باندې مخه ترازو کنه به رازو ان شاء الله د دلیل په باب کې دا د قران او د حدیث خبره ثابتول د دې فقیر کار دی او په دې باندې عمل کول او دا پیغام مخه رسول په دې خپل مال او جان لګول به ان شاء الله د کیمپ والو د مسلمانانو ذمہ داری اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله
جزاک